هینا رباني کارت د ملایکم مهم پیغام هینا رباني سخت خراب کړه. هینا رباني ته تازه ملایکم کوم پیغام ورکړی او څه ویلی ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. اسلامی امارات یو ځل بیا د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان د خاورې د نه کارول کېدو ډاډ ورکوي. د اسلامی امارات ویاند وایي چې اسلامی امارات به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د ګاونډیو په تیره بیا د چین او پاکستان پر وړاندې وکارول سي. د اسلامی امارات ویاند ذبیح الله مجاهد وایي اسلامی امارات له مخکې ژمن و چې موږ نه غواړو د افغانستان خاوره د هیڅ هیواد پر ضد وکارول سي او زموږ ګاونډي هیوادونه په ځانګړې توګه چین او پاکستان هم ډاډمن وي چې موږ هیڅکله اجازه نه ورکوو چې د افغانستان له خاورې یې امنیت خراب شي او څوک له افغانستان هغوی ته ګواښ رامنځته کړي. بل خوا د پاکستان یوې رسنۍ لیکلي دي اسلام آباد په دې هڅه کې دی چې په افغانستان کې د چین مالی او اقتصادي احرم د پاکستان د طالبانو تحریک د ستونزې د له منځه وړلو په برخه کې پر اسلامي امارت د فشار د اچولو لپاره وکاروي. اکسپرس ټریبیون لیکي چین پر افغان طالبانو د فشار احرم لري. پاکستان هڅه کوي چې چین له دغه مالي او اقتصادي احرمه د افغان طالبانو پر وړاندې د ترهګرو د پټنځایونو په مسله کې کار واخلي. د سیاسي چارو ځینو شنونکي پر دې باور دي چې دغه راز فشارونه به د سیمه ییز انډول د له منځه تلو لامل شي. د سیاسي چارو شنونکي محمد زلمی افغانیار وایي د پاکستان کورنۍ ستونزه په هغوی پورې اړه لري. د اسلامي امارت له واکمنۍ مخکې د ټي ټي پي شبکې په پاکستان کې فعالیت درلود. هیله لرم چې استخباراتي شبکې په خپله ستونزه حل کړي او هڅه ونه کړي چې فشار راوړي چې سیمه ییز ناانډولۍ رامنځته کړي. تر دې وړاندې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان د ستراتیژیکو مطالعاتو په انسټیټیوټ کې ویلي وه هغه څه چې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د حضور په تړه ویل کېږي د اسلامي امارت پر وړاندې تبلیغات دي.